افغانستان کې زمون خجوند او پلار می موزي پکا ولا رور می معلوم بل رور می پوزي پکا او بس زو گجوان خراب شو گډ وټ شو سرکل ته پاتې شو څوک دل چمګران نو تول ول ته هډا دی وی دا هغه بس هغه ته پاتې شو بل مشر رور می چو هغه ویل تی ما خلق پی جنې هغه می مامادو کر پټ شو بل رور می چو هغه منګراړو لودي دا غیلا کابل لا اغم ډیر غټ نو په د شپې داسې دوه درې بجې به وي چې مونږ راووتو ډیره سخته وه مونږ له هغه ورځ په لارو ډېر یرېدلو دغه او بیا چې کابل له راغلو هلته ډزې وي مکتب له هم تللو خو داسې لکه زمونږ اطراف غوندې ځای و د امتحانونو کې به لاړو خو هغې مونږ له نمرې راکولې ځکه چې مونږ په دې شي نه پوهېدلو بیا مکتب نه به چې راغلو بیا مدرسې له تللو قرآن سبق به میلا کور کارم کو نور سلو بیم نه کوي خواګانې م لرلې ژوند خو ارتشی وه هلته زما پلار څلور کاله کنړ کې وظیفه وه او داسې اته کاله کې دغه کندهار کې وظیفه وکړله چې راتلو ادې وخته پورې مو پلار مې زنګ راووهله مونږ هغې پسې ورغ هغلته ماسیره مو جنګ هم پې ډېر تیر شولو څو ورځې ډوډۍ مو نه خوړله مونږ ټوله له په اندېښنه کې نه ورځ راغی چې بیا زمونږ ځي کې کارټون هم د موبایلونو ختم شو بیخي داسې ډېره زیاته سخته وه کابل او قطر ته جرمني له بیا راغو بیا ګیم کې بے دلتا مینی پلس ہوٹل کیو بے رہا کور لے رہا کم کی جوان خو خو خورا کب لگ خراب دی دی سارا لگ مشکل ہو دا بنگا دیر اسم جوان خطی ری کی خو اغلتا غیر لاندی مانی اغلتا خپلوان و اغلتا کربت لور اتلو دلتا چی دلتا سوک نشتا ایلا ام دی مکتب لرا شاکور کیو بس دا پر خانگ دیر تا پیر لری لکن نمانگ بیل لکم دا کلتور نا دا غد دی بیل لکم لدی مکتب لرا مکتب نه چلار شو بے کور کار کا بے کار خط شپ کے بے داد مکتب درسونا لگ ساتا پور بھی ہو بس بے ہوئی تو او بے چھوٹے ہیں کہ ہم تو کور صفایا نہیں کوا زغان میں چیز خز دکڑے وکڑ مال پل افغانستان خلق زبنگ دیر زائی پا دی آغی سر مرستا وکم دلتا داگا وکم منگ سر استادانو طول امریکا خلق دیر مرستا وکڑلا زم داسی بای چی او تیشی شب جد دیر وغندی شب بس آغم خلق سر مرستا وکم دا